زه یو داستان درته وایم، یو لنډه کیسه ده. د دې شعر عنوان دی د زمري برخه. یو چغال یوه ګیدړه یو لیوه و، یو زمری و چې پاچا د ټول ځنګله و. ټوله وږې وه په ښکار پسې وتلي، کرۍ ورځ یې غر او سمه لټولي. هرې خوا ته ترې وشانې تښتېدلې، ډلې ډلې د څارویو پټېدلې. نه په چا یې کړل تاوده تېره غاښونه، نه یې ومېندل واړه او لوی ښکارونه. زمری ستړی سو له ځغاستو ولوېدلی، یوه سیوري ته یې سر ولګولی، چې ناڅاپه یو پسه اجل نیولی. د همزولو له ټولۍ څخه وتلی، د زمري مخې ته ورغی ناپامه. نصیب یووړ د خوني دښمن تر ځامه. په یوه حمله یې وویشتې له مځکې، سر یې وږ زمری ونیوی په خوله کې. پر چغال او پر ګیدړ یې ناره کړه، د ویشلو یې لیوه ته اشاره کړه. ویل ښکار څلور ټوټې پر میدان کښېږدي، هر یو خپله برخه واخلي نور یې پرېږدي. سمدستي سو پسه پوست غوښې تیارې، زمري سرې سترګې نیولې وې خونکارې. پر ځیر ځیر یې درو ملګرو ته کتله، هره برخه یې جلا جلا څارله. چې ویشل د غوښو ختم کار تمام سو، او خوړلو ته تیار یې هر اندام سو. زمري ژبه کړله تېره پر بریتونو، ویل نه پوهېږئ تاسې په ویشنو. ویش تقسیم د پاچاهانو په قسمت دی، رسېدلی یې په برخه عدالت دی. نور لیوان برابر نه دي له زمریانو، خدای ورکړي دي عزت د پاچاهانو. لومړۍ برخه ځکه زما ده چې پاچا یم، سیال مې نسته په ځنګله کې یک تنها یم. لومړۍ برخه همیشه وي د لویانو، اطاعت یې واجب سوی پر کمکیانو. دا دوهمه برخه زما ده چې ویشګر یم، زه په تاسو کې هوښیار او زورور یم. څوک چې ویش کوي په منځ کې د ملګرو، برخه لویه وړي تر نورو جناورو. زه له خپله حق نسم تېرېدلی، خپله برخه چاته نسم ورکولی. دا درېیمه برخه ځکه درنه وړمه چې تر ټولو ګړندی په ښکار کې یم. کرۍ ورځ مې په ځنګله کې منډې کړي، او دا غوښې مې میدان ته ګراوړي. د انصاف طلبه ستاسې مخ ته کښېږدم، زه دا بل خپله برخه څنګه چاته پرېږدم. اوس که څوک د څلورمې دعوهګر دی، او په تاسې کې تر ټولو زورور دی، نو دې پښه وهي هغې برخې ته نږدې کړي، په پستو غوښو دې خپلې زامې سرې کړي. زه به وګورم چې څوک داسې باتور دی چې په تاسې کې غښتلی او مغرور دی. خپله برخه دې جلا کړي په مړانه، د منګل په زور دې وځي له میدانه. چې ګیدړ د زمري واورېدې خبرې، لګېدلې پر زړه لکه نښترې. کږه غاړه د خپل غار پر لور روان سو، له خپل ځان سره په پټه خوله ګویان سو. چې په کار کې به شریک اوسې د سترو، خو شریک به هرګز نسې د شکرو. غنیمت وي تل نصیب د پاچاهانو، زحمتونه وي په برخه د خوارانو. تر مطلبه وي دوستي د زورورو، شریک نه مني قانون د جناورو. وایم تصویر ته یې، نقاش ته یې، باغوان به ته یې. وایم مینه یې، مین ته یې، جانان به ته یې. وایم صنم ته یې، آزر ته یې، سجده به ته یې. دیر او منتر به یې، خلوت به یې، کعبه به ته یې. د مینې اور به یې، لیلا به یې، مجنون به ته یې. پانوس به ته یې، له پتنګ سره جنون به ته یې. هغه به ته یې چې له نوره دې جهان ښکلی دی. ورځ دې رنګینه ده، له ستورو یې اسمان ښکلی دی. هغه هم ته یې چې خپل نوم دې پر منصور ایښی دی. په آینه کې دې خپل رنګ ایښی، خپل نور ایښی دی. ستا د بېلتون سوي نارې لنۍ ستا نه راځي، ستا د جنون اغزي له زړه د بیابانه راځي. ته هم منبر یې، هم بلال یې، هم آذان په خپله. هم له زمان سره ملګری، هم زمان په خپله. ته لکه نور داسې راخپور یې، د هر رنګ ملګری. ته لکه سور په تار کې اوس یې، د هر شرنګ ملګری. ته په ښکلا، ته په هنر، ته په رنګونو کې یې. ته په نسیم، ته په شبنم، ته په ګلونو کې یې. ته د شاعر د خیال میلمه یې چې جانان دې بولي. ته د رندانو میخانه یې چې مغان دې بولي. ښایست له تا دی، نور له تا دی، او ځلا له تا ده. خوښي له تا، مستی له تا ده، او نڅا له تا ده. د جنت
د جنتي خوبونو شپې مستې شیبې له تا دي تسبې له تا دي د خیام ډکې پیالې له تا دي ته له سرور ته له مستۍ ته له ښکلا سره یې ته لکه شمع په پانوس کې له بورا سره یې خو چې ورځ ستړي سي تیاره سي شیطانان راوځي له تورو کنډوالو څخه دې پیریان راوځي ستا د بدریو درخانیو غلیمان راوځي د کوی قاف له کنګرو دې ترابان راوځي ستا د ساړه ژمي له شپو څخه لمبې تښتوي ستا د آدم د زوی له کور څخه ډیوې تښتوي ستا له اسمانه ستا پر کور باندې بمونه اوري ستا د بېوزلو په شادیو کې مرګونه اوري ستا د ګلونو نړۍ وسوځي اغزن لاسونه د حق پر غاړه یې چاړې ږدي خیرن لاسونه له جنتونو دې اسمان ته غلبلې پورته سي له کوثرونو دې تر عرش پورې لمبې پورته سي پر تا مین ستا د وصال اسمان ته نه پرېږدي څوک ستا پر منبر باندې بلال اذان ته نه پرېږدي څوک د تاریکیو له کوګله فریادونه راځي د مینې ښار ته دې له هسکه چپاونه راځي د مور پر شونډو الله سندره سره لمبه سي د ماشوم ستوني کې وروستۍ چغه تغمه سي کشکې ستا تر پسرلیو خزان نه راتللی د بڼ مرغۍ دي د ښکاریانو غشو نه ویشتلی چې تل رنګینه له ګلونو وای ستا ښکلې نړۍ د ماتمونو وای بېغمه نازولې نړۍ چې ستا په ښکلي لاس جوړ سوی باغ سمسور وای مدام د ښکلي پیغلې پر تندي اوربل راخپور وای مدام تل دې منصور د حق له چغو مستانه راتللی تل دې خیام په لاس د میو پیمانه راتللی تل دې د مینې په جنون کې افسانې جوړېدای تل د شیرینې په ګریوان کې ترانې زنګېدای تل مسېدلی خپلو میندو تماشومې خولګۍ تل یې وهلی پر بېدم ځکه نازکې پاپۍ خو یوه ورځ به ورته ګورو چې بهار به راځي باغ به سمسور وي په ګلونو کې ملیار به راځي لمر به د مځکې له کنجونو وي تیارې شړلي د فرشتو پوځ به زامن وي د شیطان وژلي زموږ په کیږدۍ کې به وي بل د پیشلمي اورونه پیغلې به اوري د بوډا نیکه زاړه نکلونه د عمر پیټۍ د مظلوم د اوږو بار به نه وي پرته له تا په دې نړۍ کې بل بادار به نه وي نه به د چا په خوښۍ ساندې ګډولی سي څوک نه به د چا پر کور اورونه بلولی سي څوک پر انارګل باندې به وایي شالمار سندري له تورو غرونو به راځي د یک هزار سندري جهاني موږ د هغه وخت په انتظار کې اوسو د خپل کاروان را رسېدلو ته په لار کې اوسو